حیل کیو ایمو دا مسئله ده سر تمو ولا سکولا ایمو سرویش والو کوم ایمو زه کورمی جنسه پر چنور ولایم کله سپورم جی ولا سکولا مو دي تنخوا په خوان پوی نشولو دینه مخ کې با شپږ میاشتې به باند با شپږ میاشتې به بیا مو ته تنخوا به روکړه نو هغه نه علاوه اوس ایمو دا نو نسمه میاشته ده سمو ډیپټي کوو تنخوا نیمه نشته دي په چوته ویر شو دا یو دفتر مو پرې نخللو څنګه هغه ته مو خپل پریود رسول نه ویخي چای مو غام ونه کړلو خو اوس څه کوي کدي تاسو احتجاج نه مونږ بیا ورسره څه کوي نو بیا مجبور یو څه مو خپل وړو بچی لرو نو مو دا احتجاج سارتا جاری رسو بھی یہ ہے جناب ہمارے فاٹا جو ضم کیا ہے ہماری پی ٹی آئی نے یہ ان کے ملازمین ہیں تو اس پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے یہ سب لوگ سراپا احتجاج ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو نہ تو 1 سال کی تنخواہیں ملی اور اس کے علاوہ نئے ریگولرائز ہوئے.